بیا څه وشوه؟ ښاغلی دروف خو درته په غوسه نه شو؟ هو لورې. هغه چپ څنګه شو؟ دروف څه وویل؟ ښاغلی دروف راته هېڅ هم ونه ویل ځکه چې هغه چپ جوړ شوی و پلاره. د خدای نه ډېر شکر دی. زه خو د اندېښنې له لاسه مړه شوم. مګر ته ولې داسې خفه ښکارې تبکي؟ پلاره هغه داسې ده چې خدای پاک هر څه ښه کړل، مګر مانه خو تېروتنه وشوه. او ته پوهېږې پلاره نن د ښاغلي دروف کلیزم ده او د هغه د کلیزې په ورځ ما نه دا کار وشو. هغه رانه ډېر خفه دی پلاره. مګر تا خو له قصده غلطي نه ده کړې لورې. ته یو کار وکړه، ته د خپل مشر نه بښنه وغواړه. هو لورې، هغه به ارومرو ته بخي. سمه ده، زه همدا اوس ځم او بښنه ورنه غواړم. تاسې ته وروسته زنګ وهم. سمه ده؟ سمه ده لورې، په ځان دې پام کوه. ښه، د خدای په امان. بښنه خو باید وغواړم، مګر څنګه یې وغواړم؟ مخکې چې مې بښنه وغوښته نو هغه پرته د څه ویلو نه لاړ. نن دروف د لومړي ځل لپاره د هغې کلیوالې نجلۍ په مخ کې زه څنګه بې عزته کړم؟ بښنه غواړم مېرمنې. مهرباني ووایه. له تا نه مې یوه پوښتنه کوله. نن د ښاغلي دروف کلیزه ده که نه؟ نو د هغه لپاره څه رقم کیک راوغواړم؟ ها، یو کار وکړه، چاکلیټي کیک راوغواړه او ورباندې یې پرې کړه، بیا یې ورته په مخ ومخه. سمه ده مېرمنې. چېرته ځې؟ نن په دفتر کې ټولو قسم خوړلی چې زما اعصاب خراب کړي. په لومړي او وروستي ځل یې درته وایم د دروف نه خوښېږي چې خپله کلیزه ولمانځي. په تېروتنې هم د هغه په مخ کې ګونې موښي، که نه نو موږ دواړه به له دې دندې وشړي. په خبره پوه شوې؟ دا به ښه وي. زه د ښاغلي دروف نه بښنه غواړم، مګر که غوسه شو ښاغلي ته ایمیل ولیږم، مګر ما سره خو یې د ایمیل پته هم نشته. زه باید په خپله لاړه شم. ویویکا، نن چې کوم څه په دفتر کې وشوه هیڅ ښه کار ونه شو. نن د ښاغلي دروف کلیزه ده او نن په دفتر کې دومره لویه ستونزه پیدا شوه. هر کال موږ د دروف کلیزه څومره ښه لمانځله که نه؟ مګر مېرمنې هغه هو زه پوهېږم، او د هر کال په څېر د دروف د کلیزې په ورځ د نوي کارکوونکو په لاس د هغه په مخ کیک موښل کېږي. همدا خو یوه لاره ده چې د دروف او نوي کارکوونکو ترمنځ یوه کلکه اړیکه ټینګېږي. تبکي خو نوي کارکوونکې ده که نه؟ هغې چې کوم کار کړی وروسته له هغې خو ورته دا کار نشم ورکولی. دا ځلې به د دروف کلیزه همداسې نیمګړې پاتې شي. رښتیا وایي مېرمنې، څه ده چې اوس وویل هر کال په دفتر کې د ښاغلي دروف کلیزې په ورځ، آیا دا رښتیا دي؟ هو رښتیا دي، مګر دا ځلې زه د ښاغلي په مخ باندې کیک، مګر زه یې څنګه وکړم؟ صابره ته زر راوړه. کېده تاسو یې پرېږدئ، زه یې کوم. نن زما د دروف کلیزه ده. هغه ته مې په خپلو لاسونه خواړه پاخه کړي او هغه ته زه یې خپله ورته دفتر ته وړم د ګلانو سره یو ځای. ګلان، اوهو چونکي هلته ګلان وګوره څومره ښکلي دي. د دروف ورور د ګلو ګېډۍ کې به دام کېدو که نه؟ پام کوه، هغه ځای مې په لاس کې لاړه. لاس خو دې وینه نه شو که نه؟ دا وګوره څومره ښکلی ښکاري که نه؟ ښکلی دی، ځکه خو مې وویل چې ویش کوه د دروف ورور د ګلو ګېډۍ لپاره. هسې بړکې دا ګل که نه ستا په ویښتانو کې ډېر ښکلی ښکاري. رښتیا وایې؟ یو ځل کېدم. هو کېده. زه څنګه ښکارم؟ ډېره ښایسته ښکارې، ډېره ښه. چټکي ته یم کېده، ډېره به ښکلې ښکاره شي. هو اوهو کېده که نه؟ برکي دا که نه تا سره ډېر ښه ښکاري. ته یې کېده. سمه ده، دا واخله.
هغه خوښې جانې هغه چټکي راته وویل نو ما کله ویلې د خوښې جانې ما ورته نه دي ویلې هغه کېده رښتیا وایې خوښې جانې څومره چې ګلان ډېر وي هماغومره ښکلی ښکاري کېده چې وګورم څنګه ښکاري سمه ده اوس دا واخله ټول دې په ویښتانو کې کېده ټولې مګر خوښې جانې دا خو د دروغ ورور د ګلو ګېډۍ لپاره دي که نه کله چې خپلو ویښتانو کې د ګل ایښودلو نه اوسګاره شوې که نه نو بیا به زما د زوی لپاره د ګلو ګېډۍ جوړه کړي بخښنه غواړم خوښې جانې هغه کېده ګلان په خپل ویښتانو کې سمه ده اوس همداسې د ګلو ګېډۍ په څېر په ټول کور کې وګرځه همدا ستا سزا ده بخښنه غواړم خوښې جانې هغه غلی شه موبایل را واخله د دې انځور واخله زر کوه خوښې جانې موږ چې کله کومه غلطي کوو نو موږ ته سزا راکوئ دا خبره خو سمه ده مګر دا انځور د څه لپاره اخلئ تر څو چې ستاسې دواړو په ټول عمر کې په یاد وي چې ستاسې تېروتنه څه وه او سزا مو څه وه کیک خو مې راوړ مګر ښاغلي په مخ کیک وموښم او که نه که دغه زما کار خوښ نه شو نو زما خبر واوره هغه ته ووایه چې د چا د خوښې لپاره کار نه کوم ښه کار کوم ځکه د خلکو خوښېږي او همدارنګه زه هغه خبرونه غواړم چې د عامو خلکو سره تړاو ولري داسې خبرونه چې سیده د عامو خلکو په زړونو اغېزه وکړي مګر لورې تا خو له قصده دا کار نه دی کړی ته د خپل مشر نه بخښنه وغواړه هر کال موږ د دروف کلیزه څومره ښه لمانځله که نه او د هر کال په څېر د دروف د کلیزې په ورځ د دفتر نوي کارکوونکي په لاس د هغه په مخ کیک پوښل کېږي څه شوي دي کلیزه دې مبارک شه ښاغلی دروفه دا څه دی تا څنګه جرأت وکړ چې زما په مخ کې کوم وخې ځواب ورکړه د چا نه دې پوښتنه کړې چې دا کار وکړي ته د هغه په مخ کې کومخه سره له دې چې هغه له دې کار نه کرکه کوي تر اوسه پورې هیڅ هم دا جرأت نه وکړه چې داسې وکړي او ته
ته لږه مغزه لرې او که نه ته مورې ته با دا اندېښنې وړ کومه خبره نه ده لږه ډاره شوې ده نو ځکه بېهوشه شوې اوس هر څه ښه دي له کومې ورځې نه چې دا جلۍ دفتر ته راغلې یوه نه یوه تېروتنه کوي او نن خو بیخي له حده تېره شوه دروفه نن چې څنګه په هوش راغله دا ونه بخې سیده ورته د باندې ځای لاره وښیه ما سمه خبره وکړه که نه ترورې مورې بخښنه غواړم چې ستا زړه مې خفه کړ دا هر څه د دې له امله وشو دې ته به ته هېڅ هم نه وایي هېڅ سزا به ورته نه ورکوې مګر ترورې نن دې هغه کار ترسره کړه چې تر اوسه پورې هېچا دا جرأت نه و کړی همداسې دې ویلي و که نه تا سمه خبره کړې تاسې ټول خو پرېږده زموږ په ټولې کورنۍ کې هېڅ کله هم نه هېڅ چا هم د دروف کلیزه تر اوسه داسې نه ول لمانځلې مګر کوم کار چې نن دې جلۍ ترسره کړه د هغې لپاره زه ډېره خوشحاله شوم کله کله د ماشومتوب کارونه هم ښه وي خو مورجانې ته خو پوهېږې که نه چې دا په دې کې څه تېروتنه ده د خوښۍ په موقع کې خوشحاله کېدل غلط کار دی که څنګه که چېرته ستا په مخ لږ کیک وموښل شي او له امله یې ټول خوشحاله شي او وخاندي زویه نو دا غلط کار دی نه زویه اوهو په ژوند کې هر څوک په خوشحالۍ او خوښۍ سره خپله کلیزه لمانځي او نن په لومړي ځل له تا سره به همداسې وشوه دروفه د دې لپاره زه ډېره خوشحاله یم رښتیا وایم مګر ما مورې خو ته خو وویل که نه پوهېږې دې هېڅ کومه تېروتنه نه ده کړې دې ته به ته هېڅ هم نه وایي زما د خوشحالۍ لپاره سمه ده هر څه چې ته ووایې دا ده په دې ټولو خبرو کې خو له ما نه دا هېر شول ما ستا لپاره په خپلو لاسونو خواړه پاخه کړي دي دروفه او میټایان مې هم راوړي فکر مې کوه چې تا به حیران کړم مګر دلته چې راغلم زه خپله حیرانه شوم دلته راشه مورې دې هر څه ته څه اړتیا وه اوهو د خپل زوی کلیزه مې همداسې نیمګړې تېره کړې وه ها ښه واوره ته په وخت سره خپل خواړه وخوره سمه ده او دا یخنقه دوبي والا ته ولېږه چې درته یې ومینځي او یوه بله خبره دې جلۍ ته به ستا د خوشحالۍ لپاره هېڅ به هم ورته نه وایې ښه نو زما راځه مورجانې دروازې پورې دې زه رسوم ته خپل کار وکړه زه خپله ځمه زویه مورې لومړی ځل خو نه دی چې ستا دفتر ته راغلی یم زویه هیڅ خبره نه ده دروفه زه ترور سره دروازې پورې ځم ویویکا بابای مېرمنې ویویک به ما سره تر دروازې پورې لاړ شي که نه هو لاړ شه خپل کار دې وکړه راځه
تا څنګه جرأت وکړ چې زما په مخ باندې کېکوم؟ ای خدایا ادا ما څه وکړل؟ ما خو د ښاغلي دروف نه بخښنه غوښته او ما د هغه سره یو ځای د هغه مور هم خفه کړه. ښاغلیه هغه ما درنه لاړه شه خپل کار دې وکړه. ته پوهېږې چې ته مې ولې تر دې ځایه ځان سره راوستې؟ نه مېرمنې. ستا موبایل چیرته دی؟ زما شمېره ولیکه. 923403. سمه ده. اوس ما د هغه انځور راولېږه څنګه چې خپلو ملګرو ته نوې خبره او انځورونه لېږې ما ته یې هم راولېږه. مېرمنې کوم انځورونه؟ کله چې هغه جلۍ د دروف په مخ کیک وموښه هغه وخته انځورونه اخیستل که نه هغه راته راولېږه. مېرمنې تاسې څنګه؟ زه د دروف مور یم. هغه د خلکو خبر اخلي او زه په خلکو نظر ساتم. مېرمنې ما خو همداسې څه چې وایم هغسې وکړه. زر کوه. سمه ده مېرمنې. راغله. اوس دې د خپل موبایل نه د انځورونه پاکه پاکې که. سمه ده. ته د خپل کار ته لاړ شه. دا د ښاغلي دروف مورم که نه؟ د ښاغلي دروف نه ډېره غوسه ناکه ښکاري. نه پوهېږم چې سبا خوشحاله وي او سبا خفه. ښاغلی بیبیکا ښاغلیه تاسې د ښاغلي دروف مور لیدلې ده؟ هغه مې ورسوله او راغله کور ته لاړه. لاړه؟ د هغې نه خو مې بخښنه مو نشو غوښتی. مېرمن ساکشي مېرمنې ما د نه یوه پوښتنه کوله. پوښتنه وکړه. مېرمنې ښاغلي دروف ولې ما نه دومره خفه شو او ته ما ته ډېره په غوسه شوې؟ تا ښاغلي بیبیک ته ویلي وو چې نوی کارکوونکي د ښاغلي په مخ کیک موښي او ما همدا کار وکړ. نوی کارکوونکي هرومرو کیک موښي مګر د یو بل په مخ باندې د دروف په مخ باندې نه. زه چې اورې په هغې ځان پوهه وه. دا ښکلې ده. دا ډېره ښایسته ده. خوښې جنې ته یې وګوره. دا جلۍ وګوره. دې ته خو څوک نه نشي ویلی. په لوست کې اول نمره ده. پروفیسوره ده. پروفیسوره. اوهو واه پروفیسوره. دې خو ډېرې زده کړې کړي. خلک چې پروفیسور وي بیا ډاکټر کیږي. هو نو بیا خو ښه خبره ده. که په کور کې څوک ناروغ شي نو په وړیا به یې درملنه کوي که نه؟ دا هغسې ډاکټره نه ده چې یوازې په نوم ډاکټره وي. هو ته پوهېږې دا ډېره نامتو ډاکټره ده. ته اوس پوه شوې؟ تاسې دواړه د دوه شیبو لپاره غلي اوسېدی شئ. کوشالیا خورجانې تا ته مې څو ځلې ویلي دي زما انګور باید ډېره ښایسته وي. زما هغه زما غرور وي. واه څومره ښه خواښه لرې زما مېرمنې. اوبه مې منلې اوبه مې منلې. واه د ښکلې او مغرورې جلۍ په پیدا کولو کې داسې نه چې ستا زوی همداسې بې ښځې پاتې شي. زه مې په خپل خدای پوره باور لرم. د خپل دروف لپاره چې مې څنګه جلۍ خوښېږي هماغسې به پیدا کېږي. سمه ده لږ وخت به تېر شي مګر تېر دې شي. مګر تاسې خو زموږ واده ډېر زر وکړه مور جانې. نو بیا د دروف په واده کې ولې دومره وخت نیسې؟ وږی سړی بې خوانده خواړه هم په ډېر خوند سره خوري. خوندور خواړه چې هر څومره خورې بې خوره زما ګرانې. مګر د داسې جلۍ پیدا کولو لپاره په ټوله نړۍ کې چا کار ونه وایي.
داسې نه چې داسې جلۍ پیدا هم نشي او د زوی ویښتان دې هم سپین شي. اوهو تاسو ولې دلته زما سر ته ولاړ یو؟ پیسې ویسې او دننه کېدی. پیسې زه چې لاړ شو زه سهله ته یې پیدا که یو نه یو ځای کې خو به داسې جلۍ وي د چا په لټون کې چې زه یم. ښاغلی دروف خو اوس ډېر خفه دی. لومړی دغه مور نه بخښنه غواړم.